قرآن رنا دا کتاب انزلناه الیک لتخرج الناس من الظلمات الى النور. دا کتاب دے نازل کرے دے ما تاتا پیغمبر صد پارا جنازوں پسی چورلولو لا نا ختمونو لا نا لتخرج الناس من الظلمات الى النور. د دې په ذریعہ خلقو باسي د تیارو نرنا تا معاشره ټوله تیاره ده دشمنیانی دي دا رڼا رااله دشمنی په دوستی بدل شي. اذ کنتم اعداء فالف بین قلوبکم فاصبحتم بنعمته اخوانا. دشمنیانی وی ما کتاب اللہ وی راولے گا اگرزدہ تاسو بنعمته پدی نعمت قرآن اخوانا رونا. دا ازدہ کی عملو کی رونا گرزی نن ہمیں دشمنان یو دیو بل مسلمان چاہتے ہوئے لکھی گی نور ڈیری نخیری. حدیث کے نبی علیہ السلام فرمائی المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یدی. مسلمان آغا سوک دے چھ نور مسلمانان دا جبے دا شرنا دا لاس شرنا بچی. کم کلے بتا سوکھا ہے کسا سوگے کی وچرتا چاگئی کی چوک دس مسلمانی دا دا لاس نا نور شرنا بچی جبے نا بچی. مومن سوک دے المومنو من امنہ الناس والا دمائیم و اموالیم. مومن آگا دے خلق امینو گرزئی پخپل وینا و مال. مومن چے مومن شو دے دا بلوینا نتوئی دا قتل دری حق دی سیبا یو دا اللہ حق دا بندہ دی وجل لے قیامت کی بے پتہ لے گی چے تاثر اللہ سکی آگا بے آلتا پتہ کوا تا دا سڑی رور پلار وجل دے تا چه روغا که یا دیت ورکه رازی شو ٹک شو یا دا قاتل سر قلم کڑے شو حکومت اسلامی و سر والا جدا کھو یا تا دیت ورکو نو دیت خو سلو خان دی کارزان وانی او خواخلو درے لکا کا 3 کروڑ روپے شوی دیو مسلمان دیت 3 کروڑ شوی اکتو اینا ریٹ گران دے اوڑا دمرا گران ہونے دی پدوا لکا اوخ کا زجو پدوا لکا شو 2 کروڑ شوی 2 کروڑ روپے شوی. دا یو لاستا دا چامات کا شریع عدالتو 500 خان دی مسلمان قدر جسلا شریعت راغ پس تب مسلمان خپل قیمتو گوری زمان سا قیمتو عالمانو دے دن لکلی دی یو سڑی گیرہ دا چاکین چکڑا سڑی راونیو پوچ زورا 500 سخان بول کے گیری دمرا قیمت تے دلاز دمرا قیمت تے دا خو من قرآن پریخو حدیث تے پیغمبر پریخ لو زمان قیمت سی شیرے سا قیمت پاتے شو دا من بے قیمت شو. کابل بنے ٹول عمر جنگ شیرے وینے توی شیدی 70-75 بنے 3 لیٹر ملاوی دلتا پا 271 بنے ننما گاڑی کیا چولی 271 التا 70-75 بنی دی زکر ٹول عمر التا وینے توی شیدی جنگ شویرے اور دل لے دلتا امن نشتے نہ جماعت نہ مدرسہ نہ سکول کے نہ پا بازار کے التا ہر دے کی امن دے خورد برد نشتی تا پوستی کی گی تاسو بنے دے چا قرضہ وی منگ ندر آویستے دے چا پا زور بنے خورزہ منگ بنے دے چا دا قرضہ منگ بنے قرضہ نشتی ہوئی او ذاتو خپکے گئے ماں کم بچوڑے منگ کرلا پیدا نہ دے میں شروع تو پیدا کی گی امریکی صاحبوں کا اگر قرضدار ہے دے مورگیڑ کے دننا قرضدار ہے دے پیدا شوئے خپرے دا خو سر خوڑے دے چے پیدا کی دو پاکستان کی پیدا کی دو دا پیدا چنہ دے قرضدار ہے دے
موږ دې خسته ملک پاتې کیږو ولی خوراک شروع ده ټول وړو کې یو افسر نیول نه ډبل بیډ لاندې ډالرو ګېډای دي ډالرو ګېډای غسل خانه ولو کتل غسل خانه کې دنه 5,000 ګېډو نه غسل خانه ډکره زما سره خواران غسل خانه سلور فوټه نه هغه لس 15 فوټه وګدای 15 فوټه داسي مالدار سړي غسل خانه کې ډېر ټیم وباسي چکر لګي بیا ورو چټکو کې بیا چکر لګي ترتیب دی کنه قریب سړی لا شي جو درس خراب جو واپس راو جدا آسان کار دی دا غسل خانه ټول ډکه ده د پیسو نه دا دی یوې غسل خانه پیسې کې خزانه کې جمع کې جوړو به مونږردان شنو خدای خبر ده دا روپۍ چرته بلې ونیو د سونې اټي دی ورسره د سونې خختې زور د غریب تر وړې لراغه الله دې په موږ څوک مسلمان سړی بادشاہ کی خوشوي چې د ملک مال په ملکو لګي دا مدرسې به هم په آرام شي هر څه په آرام شي اوس 900 طالبان څنګه ساتي چې په 15,000 تروړه ده څنګه ساتي څه چلو دا ټول یو گیم دی چې دا مدرسې هم شړ شي خو نه روزي رسان الله دی الله دې دینی مدارسو غیب نه سبب وکي نور څه ترتیب ختم شوی دی نه جوړیږي دا به څوک پوره کیه سره بټګرام کې موږ سره لغونه طالبان دي یو ځل لنګري الته کې دا اوټل د سیزنه ډوډۍ وړي تنور نه ما ته وی 2,70,000 ډوډۍ وخوړې طالبانو خبره ټیکدار لوی پکې دې سره مې جمعې مزل راځم زه نور ټیکي کې نه ما ټیکداران خپل دلته نور دي هغه خیال دا و چې جمعې مز کې دا ټیکا ټوله د سره د وچو ډوډو وچو د شمیر دي لګونی دي دا څوک پوره کی دینی مدارس و تعاون کوي خپل دا زکات دا خیر خیرات په صحیح ځای کې استعمال وای او د دین اوچت ځای دینی مدارسونه شیخ شول حدیث مولا زکریا صاحب رحم الله هم لیکلی دي نورم لیکلی بهترین مصرف او قران هم وای بهترین مصرف طالبان د علم دي هر چاله پکار دي چې سنسد زیاتې او د دینی مدارسو باندې خرچ کوي کدا نه دا قران نه نو بیا وسحالي راشه ستاد پاکستان دو خبره تا ته وکم نږدې ورځو کې دا سه میاش دوبه کیږي درې کا کالج نه جنای راغله کالج نه راغله دریم چته برا خپل بنگلې دا هغه ته خطه پلار نه چرته تلو پلار چې راغې ګور خلق ورته استال بچای راغلی دا دې برا خود وی کته سلور ورسرا کالج مرګری دی بیٹی یہ کیا ہے ابا جی میرے فرینڈ نے دا دوستان دی صد اگئی بھئی صد کوستان دی دا دوستان صد ہندوستان دی دا خبر استا دا پاکستان دی مزدار دی بیٹی کیا کہتی ہو دا سوائے ابا جی فرینڈ نے کنشے کسری دوستان میری پلار دے غسرالا سبی ویلی دوستانو ته ستناسه اې دې کړکې نه وکړو کته ټوټي ټوټي شي دا زما استاد مېز کې ساسو مېز کې رکاوټ جوړيږي دا بوډا راوینیو کړکې نه چوغړ دو چې بیا سو ټوټي شو زتل نه موزګار نه ما دا ولی دې ته چا ویلیو ته دین ورته وخای کنه دین ورته نه خو بل ځکه چې بیا دغه عادي یو بلا زوی د کالج نه راغی دویم چاته یا دریم چاته 35-40 ہزار باندې سپې اغسته دی راويستان ته برا پلار نو راغی چې وی کتا خو سپې دی بچیا داس دی بابا جی دا ما په 35 کې 40 ہزار اغسته دی بچ ما علماء نو اوریدي دي دا شی ضرورت لهم چې ساتینو عمل کمیږي دا شی ټیکنه نه داولي وی بابا جی ما اغسته دی نو خیر غصه شپلار ورتا
پلار وی یا با دی کور کې بنگله کې سپی یا با زیما وی تتلیش سپی بئی پلارو ات سپی پاتش دا ولی وی دا زکه چې دا قرآن ورته نه دی کول دا قرآن نو خیا تا نه بازاریږي ستا زوی نه به ستا زوی جوړ کی ستا لور نه به ستا لور جوړه کی هغه معاشره د باندې راغلله یو یاد ساتئ مسلمانانو دا شی د ضرورت ته ټیک ده کور کې مشره زنانه ساده موبایل دی وسره هر یو سره دی نه دا خبره بخی هر یو سره دی نه دا ور د امریکې نه یو رااله د ځوانې فوټو دی لور کړ د نیټ لا دلته بل خپل فوټو ور کړل پاکستان نه هغه وی زه اوس کوزیګم وی زه در رسمه د چې تل هغه خو د ځوانې فوټو ور کړو شراب مراب اسکی سرنګ سرونیو د چې یو کته ودا خو د دې نه مشره نه ده د دې نه خود مشره ده پاکستان کې نه وی چې دا د بل ملک نه راويستا دا د نیټ دوستۍ دي مخ کې هغه ور پسې خزاوي نور مخ کې مزه کیس ہے اس کیس چلے گی اس کیس چلے گی اصلا وہ کنسی پیا تب آخلی ما ذرا اغلی ما تب اس ما آخلی داستا حالات جوڑ شو کورونو کی سادہ موبائل زکا منگو مجبوریو وزیر اعظم سے آرڈر کئی نو من کار بکو پیاز راڑم کہوگا ویوڑا نشتے چینی نشتے پلانکیشن نشتے سادہ موبائل اکر نہ پوئی گی دا جاز وانے فوٹو پہ وہ لگا ہوا ہے دا جاز فوٹو چراغ ہے دا بزمان نمبری دا بلچا نمبر بنا ہو چاہتا ہے اکر سنگ معاشرہ شورو دا ہر کور کی ہر زنانہ سر دا دو لشتے موبائلی دی نو آغا با واوری چستا نصب کی نکنو ندی اوری دی آغا با اوی نے چاقون ندی لی دلی نو بالکل اس منگ صورت نور بیانو احزاب بیانو بقرہ نساء بیانو مخ کے ٹکراوی کے لکہ دے دیوال لچکانے رخلاص ہے مخ کے نیٹ دمرا معاشرہ گندہ کڑی دا چا دا خبری پا قوم لگی ام ندہ سر ویرہ جی دا پخوانے خبری دی وہ دا نیٹ دور دی نو نیٹ خود دا غیر ویدہ دے دی رکھ دا سوک دا دی دی ندہ ای تسی کنسو دا بتاخلی وستو پوشوی دا بیڑای ڈوبی دن کی دا رونو علم او دا پوی دور اس پا کمی دو دے تعلیم یافتہ خو تاولی دا پلاری اور اس خط کا اس پہ کینو او تعلیم یافتہ کا جنم تاولی دلا تاواور دلا پلار غریب کا تا سو ٹوٹے شیبئی او فرنڈ سر پا فرنڈ شیٹ کی لان دا پس سمیگی دا پا قرآن کریم سمیگی دا پا بل سچینت سمیگی اللہ رب العزت تی زمان پا دی ملک دا حیاء سادر واچی خدای سوک مسلمان سڑی راولی اس بیادت دا روگو سل رحمائی کٹ کولو دور راگے ما جنگ لی دلے درونو یوزے کی پلار یو پالٹے کی دے زوے بلے پالٹے کی دے دا پالٹے جذباتو کی چی زوے راگے پلار تو استا خزا داسی داسی کری داسی خدا دی پوری محبت لاڑ دین منے دمرا قربانی نشتی سیاسی دمرا محبت دے چی پلار تاوی اگوی دا خو جمور دا خبرہ جو دا کور دا واشوی ورسرہ دا دی خور دا اجو یانو سرمور دا زبا جو زمانو نرونو دمرا محبت تمنا سوک با گٹی دا اگو بیا کی گی یا کٹی یا کٹی ما تا خواسی وچتاو دا چٹی منگلا سوچے را کئی صدی حرامی سشیئے نشتری سل رحمیانے پہ مکٹ کوائیں آقا یو پڑ شیر ہے کم اکا کرے دے خواہ دا سبزی دا کا خواہ دا ڈز ور کوائیں جو زنو یا کور کین سل رحمی والے کٹ کرے ہر چا بخن کی گی دے رمضان آخیری رضو کی دا چچا سل رحمی کٹ کر دا بخن نشتی سو پر دے روخ شوی نہیں دی آپس کی نوٹو نمانی سل رحمیانی بنا کٹ کرو ادا غیبتون ایسے با ولی عمل خراب ہوا ہے دومر دا خپل لیڈر پنجاب کے مخ کے کالی اٹھو نو دا فٹوان دا لیڈرانو لگی دلو سے غٹ غٹ فٹوان ملمانی راغلی بیٹک دے دا لیڈر فوٹو پوری دے
سباز ګډ شو بلې پارټۍ والا به اشنا به نه به داسې چل نه دی ویله که زما مخکې زما د لیډر بد مو وکني زه ورته به سیټه وکړم عزت وکړه چې پاسې سیټه ورته ایمان پاتې شو خدای لحاظ وکړه دا سیاست ته څه جوړ کړی اکوای ورسره څه ما تعالی څه شي دی پکې سواره تروړې د ګرانېدو نه څه شی ته لیدل په سترګو نه به وویني نه دې لیدلی نه به وویني دی باندې پاسای غیرت وکای عمل وکای که الله موږ له څوک مسلمان له پاسه راکړه جوړه به کړي شی په وټونو شوی دی قرآن وی اکثر د کافرو فاسقانو او د غلطو خلکو دی او شی په اکثریت دی او اکثر غلط دی زما رب وی نو مشر به غلط راځي مشر به خود غلط راځي دا نظام ټول ګډوډ دی خو څوک په دې کې پاتې کېږو و دومره به کوو سجدې به ورته نه کوو پلار ته به د ښځې کنځل نه کوو لږه ګزاره وکړه ټیک شو دا رکاوټونه جوړیږي قرآن کریم وی یا ایها الذین آمنو اے ایماندارو دا اللہ اعلان دے ہاں ممبر صاحب نہ دے اللہ اعلان دے یا ایوہ الذین آمنو ایمان والاو لا تتخذوا آباکم منسے پلاران اخپل دوستان و اخوانکم رونا اولیاء دوستان منسے ان استحب الکفر علی الایمان کدوی خوخی کفر پا ایمان مانے نو بیا دے پلار دوست منسا کا کفر خوخی ہاں بوڑا دے خدمت کوا بدو سرم کوا سر کافر دے ستا پلار دے تب حق ہے ور سرا دا پتا بنے حق دے ہاں دی کفر کی خبر ممانا ظلم کی ممانا ظلم کی ممانا حاجی سیبو مو امیر سیبو مو منگا اشناو اس مردی پٹواری سخا لاڑوی زما جیداد زما پینزا زامن دی اگوی پنم کا اسی کا بیا باغورست زمان جنگ کی پٹواری سیب ورطوی حاجی سیب امیر سیب ستا لونا اشتے وی نشتا جی وی حاجی سیب کتا قرآن نخوری چه واقعی زمان یقین راشی چستا لونا نشتی اگوی قرآن دیرا پسی سیبا لونا می نشتی بیا بلچا دی خبر نه خلق خبر شو حاجی سیب ستا خو شپگ لونا ورسارا نوی من کروی او وادشی دی تل دی اگو وادشی دی ما قسم زکا خوڑل لے اللہ بانی توقع کئی نمر ماہیر یو منخا لگ رضی رستو دا جیداد اخپل تقسیم کو اے لگ رضی رستو حاجی صاحب لاڑ تو توقع جاؤ اسرائیل بورتا پکر چی جدا سڑے سکی جو تو توقع جاؤ حاجی صاحب مرش جمعی کی دا کسے مزے کا اوس حق دلونی او لاڑ پوشوی دا طارق جمیل سیب چی دے دیوی ما گبین استاز سیب لا یوڑم میں حضرت دا گبین میرا اوڑ دے منگلا خو سکر کیا یہ رکھو دیر خدا دے خد ساتا اصیل لے کنا نرو مچو دے یہ رکھو دیر خدے نا وی ما گبین نی ولے استاجی اشار لے کر آیا ہوں اگر مخینه وی کہاں سے لے کر آئے ہو سزے نے ذرا اوڑا دے ویدہ تو منگ باغ دے آگئی کہ دا نظام دے آگئی نے میرا اوڑ دے ستا لار ستا دخوین دویسا اور کر دے تاخ پلو خوین دویسا اور کر دے دا تمام تفتیشی چیتنا وہ کو بوتل دا لاس کرے بل کتاب کی واقعہ لکھی بیاوی دا بوتل گبین تنالر کما بوتل خالی کما واپس تالا را کما کہ دا بوتل دی گبین سارا تحفہ دے دومر پر احتیاط کی پوشوی پردے حق دے سیوا ٹوکا ہونا دا او سڑے پجوان کے اخپل مال ویشی نو خو برابر ویشی فتاوی محمود لکلی دی
چې برابر به وشي جنې الګ برابر ته ژوند میراث خو نه دی کنه ژوند کې وشي نو برابر به وشي لس کناله دی الګ اخلي لس بلور له ورکه هر څه چته کوي مرګ نه بعد بیا هغه میراث شي پنیمه بشي نو تباہی کې پراتی نو قرآن کریم وایي قل ان كان يا ايها الذين امنوا لا تتخذوا اباءكم واخوانكم اولياء من سای پلاران رونا دوستان ان استحب الكفر على الايمان کدو خو خیکار د کفر په ایمان باندې نو کپلار دې دې مرګرتیا به نه کې وګوره ابراهيم عليه السلام د پلار مرګرتیا نه کوي په کفر کې د پلار مرګرتیا نه کوي نور ورته یې پلارا سلام علیک زمانہ بچي تو وزم باشوی سورہ کڑا تکلیف حضرت ابراہیم علیہ السلام برداشت کر دے قوم مخالف بادشاہ مخالف اور کور پلار مخالف دے ہر سطح زانونیو پوشوی ان ابراہیم کان امہ ابراہیم امتو یو سڑیو دو امتو نکاریو کن داغا نرتوب اگا بہادریا جرت قرآن کریم ذکر کری ان ابراہیم کان امہ تو امت عمرہ کاری کڑے سڑیا نر و دنیا تا ادری دا علمی میدان دا دین میدان دا گران دے دا لکانو کار دے کلک با ادری کی دیتا دیکھیں با لوگی تندی رازی دیکھیں با سس رازی دیکھیں سوسو کڑاو نبا رازی نمک شیوخ منی اللہ رحمتونو لگی کم تکلیف دے چور تخلقو ندے اور کڑے کم تکلیف دے چو حکومت والا ندے اور کڑے لاڑل پواشوی نرانو نرتو بیو کا پنر ہے دا خدای دین بیان کا لاڑل کنی دای دیو بند نخو دیر دیر راگلی پری شرکیات و کفریات و بے اسر مناظری کھولے استا دیوبند کی نہیں دلستی دیت استا استاذ جائز ویلی چتک ہے پیاو سنتو نا بعد دعا بنے 3 گھنٹے حمداللہ جان سے ترے مناظر شوی دا تو چلے دا خکار دے دا خدا مستحب دا پیغمبر پاک یو ذل نہ کڑے ہو دا خکار دا دیوبند ٹھیر را گلیو خدا سو لکانو چاہوی دنیا کے کارو کا نرانو جیسے اس دکڑنو پنر ہے گا کارو چل قرآن رحمت اللہ علیہ تا چاہوی ٹول صبح سر حد ستا او وقت صبح سر حدو اس وقت خواہ تکڑی پیختون خواہ دا تجی شیدی وی ٹول لزانتا ادرول لی دا ٹول مولیان دی والی مخالف تھی نو خود دیو جسے ہوئی نو آگا سے توایا کنا وی دسی چل دی مولیان تو گناہ نشتے دو چی دینو لستا رالل نوی کتا بابا جی بیداد کی جو بابا جی پسے اقتدے تو بحاظ البابا جی جو بابا جی پسے اقتداء اکڑا وی زچر عالم ما چی بابا جی تاو کا غصر لور دے رمبے دے اغصر کودالا دا کشای دا بیلچا دا زما بابا جی سر علم خواہ غصر نو نزا بابا جی پس لا نڑم ما قرآن حدیث تاو کرتا روان شو نو آقا نا خدا ٹول مخالف ہو زا مجبوری مساڑو دو پخپل زی مجبور دی دو دے بابا جی نا مجبور دی او زر قرآن و سنت نا مجبوری پاشوی اللہ دے آقا امدادو کو آقا مسئلہ دے آقا یو غرد دا کوارٹو گورا دا کوستانو گورا توحید سنت دا چغی پکی والے کی گی چرتا ثوابہ چرتا غرونہ دری علاقی کاری وکو کن ان استحب الکفر علی الایمان ومن یتولہم منکم چاچی دوی دوستانو گردول استاسونا فاولائک هم الظالمون دا ظالمان دی پلاری روری کفر خوخی دو پا دی کفر کی داغو ملگرتی آکینو دا ظالمان دی کفر کی بے نہ مانی ناروا کی بے نہ مانی پا ظلم کی بے نہ مانی ہاں خواگو الفاظ و سرا ابراہیم علیہ السلام سنگ پلارتا نصحت کر لی یا آباتی او بابا جی لما تابدو ما لا یسمعو ولا یبصر ولا یغنی عنک شیعہ اے بابا جی دا چاپ سے روانی
بابا جی خوږو الفاظ سره ترخو سره نه خبره به نه مانی قل ان کان آباؤکم او زما نبی دویتا کیوی ستاسو پلاران و ابناؤکم او زامن ستاسو دا دین تا رکاوٹ پیخیگی کن پلار رکاوٹ پیخیگی و ابناؤکم او زامن و اخوانکم او رونستاسو و ازواجکم او بیبیانی بیبی سوئی آگا خلق کی بیبی پس روانی دا ټول رکاوټونه دي او دا شته نن خلک دا قشې کی وعشیرتکم ستاسو قام قبیله قوم چې سکیدو پسې ځم نصیب ابراهیم علیہ السلام ته وګور قوم سکول قوم پسې تل قوم بزان پسې راولي قل تعالوا او ازما نبی راشا یا خلقو اتلو زدر بن العلم ما حرم ربکم علیکم چا اللہ دا بن حرام کری دی زدر بن آقا العلم تعالوا دی خواه راشا سڑو راشا چا زدر تا حرام حلال و خیمہ دا عالم تقریر بدائی قوم تبا حرام حلال خی نن لاشا بازارون کی حرام حلال فرق شتے نشتے انکواری والا چراشی تمام بازار بندی ولی ټول دغلا مال دے ورسا دوکی مال دے ورسا یوزے کی اٹھل دے شنگڑی نسڑیا اڑی اسمانی موڑ ورتو سو زلزلانم اٹھل بند دے ما گاڑے ادھروں میں سچل لے دا اٹھل دیر خچلے دا بند دے سچلو شو ویدے کہ خروس پی بے غوخا ورکولا نارے غوخا دا سپو غاٹا غوخا دا خروبو وہ لگا وہ کڑے نچے دا تور سپی کڑے تو اخری اما خی دی خوی خرابی ادا ناڑا ما سپی کڑے تو بدلارے کتا سو پریدی تو بیا چرتے نہ پریدی لکا اثر دے دیکی خاندیر بدترین حرام مولے دے دا زیلو پی غیرت دے کدا انسانو خورا اقا خوی پکی رازی زلزلی دوران کی یو ایس اے پی لکلیو تاسو تبدا تحفی نہیں ملاشی منگا لیوالو دیر مال وول دی یو ایس اے پی لکلیو ماخپل محلہ کیو یو ایس اے دا انگریزے دا امریکی توی لکی کسی شیرے دا شی امریکی نا بن رازی سڑو دا شی وہ نا خورای نو منگ تنگو تبا غردو نور مال خلقو ولے ما تا لیلوی علاقہ دا ٹیلیفون چاو کو ما تاوی پس سل اسی غیرت کے شپیت اسی بے غیرت شم میں علی پا پاونو کی خمت تولی دی سرپا چی یو رشتی نمی ولی دی نو خطول تپیا پاونا غلی دی وی قسم پا خدای دا ڈالڈا میں چی خوڑل دا دیر خبری ما با پی مرگ کاؤ اس میں دا سا جہالتو دا مرگ خبری وی مولی شیب سا گن میں وہ خوڑ میں سالم علی پاونو کی دا سڑے تا واقعی علکی اور غلش نور جاتا لو نوائے پوشوی دا مردار تا امریکی نمالا ڈالڈا والے راوڑی تا تاون کئی پیسے راکا ایدل تا پاکستان ڈالڈا بخلو اگا ڈیرہ مزیدار ہے آگے تاریخ میں تا بیان کروا ورکور روڑا ہے نا خوئی پوشوی سشے حلال شتے نشتے دو چی بازار چتا سفر بنظم سبزی یا دال یا چیسر روڑے خورو ما سا مرگری آتا سو خپل مرزای ابو ستی کمی که بل سیشه ہوئی بیار زورتے ما یارا چتا زنگون خو قٹ خکار دے چرا خر خوبانو ما جو زنگون تابیت والے خراب ہے میں ما سبزی خوڑا دا ما تابیت دا خرابی گی استا با خرابی گی لکہ یقین نشتا سو اٹھلے آگا اٹھلوے دا کاری کھو واتم میں آشتے آگا باندو اس کو لاؤ دے دا پتہ نہیں شکے آگا زوڑ لے ور کر دے آگا نوے سوک پکر آگل لے اٹھل اس کو لاؤ دے خوش بھی ایوزے کی ہوٹل راونی والا شو دولس سپی سرمن وحکل در سے زرن دی دس زرن دی سل یو نیم سل دی خوایا یوزے کی سار کڑی دی اگا یو فوٹو بگا فوٹوان ما دا چاو کل ما چولے یو پکر سے اودو سرشے بے غنی میں بچے اودے تا چھوڑ کئی دن روٹی کلی تا دی
قید کې پروت سیات ته قرباني کېږي اته پکې خوبونه پکې د بلاس دی پکې یو دم دی پکې تا دا معاشره دومره د خلک خراب نه دا خرو سپو دا ګندګیان یو خوړلې اخ مخلوق تباه شوی دی نو علما هم د خلکو سره گزاره کوي خلکو کاته روانه ده ولګه وکړې 2 کیلو او دا ما سره د ریاض نه راغله رالونو واده دی د په پیسې ورکی ولګه 2 کیلو کړې ولګه دا حالات زمون نن د وټولو شلو د بازارونو شو دا ولې د خدای کتاب نشته دا ټول حساب تا تصوبه ما کم شي ټول صحیح دی تر چاول راول او تل کورته دا ډالډي دا ډبې دی وتلته یو شي ټول سم نه دی ټول روان دی تباد شعیب علیہ السلام الله په دې لګلو چې قوم کې ټول روانه یو ناغر توحید مسئلے نا بعد سوی او فل مکیال والمیزان اے قوم تول صحیح کئی ناپ صحیح کئی تول صحیح کئی ناپ تول صحیح کئی چپ قرآن دا دی بازارونو اکسرہ او باسی سشے نشتے رونو نشتے مکنے دورو دکانداران با دین تکے ناستل او جمعی مزلاغ وقت دکاندار راضی چو امام دا پختون عربی تشیعی خطبہ لولی ٹیم بلا زامنو معلوم کر دے اقا ٹیم نرازی نو پکار دارا چا 10 منٹ یا سڑے مزمخ کی کئی کنا یا 6 منٹ رستو کی پتی ہو لگی سر مزد ٹورنا لاٹ شی دقی تر آگلی لکہ راشا سحرام حلال واورا امام مالک رحمت اللہ علیہ مدینہ منورہ کی ماسوتن بچکینا تا آغا پشمنی پوری نیمشپا پوری نیمشپا پوری دا خرسولو اغسطلو مسائل بای دکاندارانو تا خودلو ناغا دور دکاندارانو کی مسلمانی اس کو ٹولا دوکا دا زمان جیب خالی ہے جاگر ڈاکا بوکا دا ٹولا دوکا دا اللہ رضا پہال بنتے رحمو کی قلو آئے زمان نبی انکانا آباؤکم کیوی پلاران ستاسو و ابناؤکم زامن ستاسو و اخوانکم رونا ستاسو و اخوانکم او رونا ستاسو و ازواجکم او بیبیان ستاسو و عشیرتکم قام قبل ستاسو و اموالو نقتربتم و اعمالنا چتاسو گٹلی دی مال وجنا منگنا موز لاڑ شی دین لاڑ شی عبادت لاڑ شی دا ټول دین ته رکاوټو نه دي کنه دی لبزړه اور کوي و تجارت تخشون کسادها او تجارت چتا سو یری گئے داغي دا نقصان چدا و نقصان اخری ومساکنو ترزونها کورنا چه خوخ لگی تاسو تا احب خوخوای تاسو احب الیکم دادر تخلگی من اللہ و رسولی دا اللہ و رسولنا دا قرآن و سنتنا دا تا تا دا قرآن و سنتنا خلگی نو بیا سکوا وجہاد فی سبیلی اد جہادنا دا اللہ پا دین کے عالمان در ایوان ہم لکی چلی جہاد مطلب دارے بدن من غلط خراب دانا دا چسو پوری نشتر سروالا شوی ندا دینا ناو گن لری شوی ندا دا نجوڑی گی اگوم لکی رو ہمانگ دا اٹھول خبری کلا ہو رکھو بس دا با لڑکائے ریوان عالمان لکی بولی کتابونو کی چی قرآن کریم کی آیات یہ پرزے ہیں انسان کا بدن یہ مشین ہے یہ ایک ایک پرزہ اس مشین میں دا یو پرزہ پا دی مشین کی وہ لگوا دا مشین بچلی گی کہ یو پا کی دی وہ نہ لگولا دا آیت من عمل نو دا مشین نشی چلے دے دا سا سپیکر دے ٹول عرص دیوی صرف دا تار کٹ کو وہ بچلی گی ختم دا مثال لے فتربسو انتظارو کئی حتی یاتی اللہ بیامری تردی چراشی اللہ پخپل حکم واللہ لا یهد القوم الفاسقین اللہ تعالی
ہدایت نہ ورکی قوم فاسقانو تا سوک چھ دا اللہ قانون ماتی حکم ماتی خبر دا نہ پوئی گی فاسألو اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون تپوسو کہے کہ نہ پوئی گئے عالم تگرانا دا وخی لگی کتابوں نے ازدہ کئی کڑاو کئی تا امی تپوس ہو کر قرآن کریم رمضان کی دا بہار چلی گی نو تی تکینا یو با ختمی گی بل رازی بل ختمی گی بل رازی نمشہ القرآن ماستان با کینا اس پشمنی اگدوش پو کے آغا سار پشمنی پوری دا قرآن بے خوب ہے سوکم نستڑے کے دو دا دستڑی کے دو کتاب نرے خوکا دا قوم پا جواب پیشی او دا سے ترتیب بنی پیشی چارمان دے دا قوم پوشی بیا قوم نستڑے کی اکا بدا سے انداز پیشی چا قوم ماتا خط سڑے ہوئی بیا قوم سپیگمون الٹائی کی الٹائی خدا دی مولانا مخلاص کی ستڑی کرو پانچوی اللہ نے منگتا صلح دا عمل توفیق را کی حضرت خطیب شیب دین تشریف فرما دیا غوطا تکلیفی دا دریو پاونا خبرہ واوختا پتہ بے اکتفاو کو اغوب خبرو کی او اللہ نے منگتا صلح پہ عمل نصیب کی دا زید اللہ پہ دین آباد لری